او د دې ډاګې اوسیدونکې د دې میاګانې اعظم خپل خاندان دی دا ټول زم خپل خاندان دی او خپل خلک هم دي او پی ٹی آئی تا اوس زه شامل شوم پکې د دې مخ کې په یو پاټه کې مو اکچولی زما په خیال چې کم تعلیمي اپتا طبقه ده کنه جی هغه داغي رجحان پی ٹی آئی ته دی او هغه ته یو سپورټ نه ملاوي ده هغه ته یو لغه نه ملاوي ده چې یاره مونږه یعنی یو لار وته نه ملاوي ده یو لار ولا چانه ورکوله نو داغي وجه نه سخ خلک چې هغه لګدم پراتو نو ما خپل کوشش وکړ چې یاره دا خلک چې دي دی کم از کم دی ووټ چې دی کنه دا ووټ ورکی او چې هغه د هر سړي د هر کس چې دی دا خپل یو دغه ده نظریه ده هغه نظریه باندې هغه چې دا خپل ووټ چې دی دا کاست کی ځکه چې دا زمونږ باندې ډېره لویه ذمواري ده په دې شي باندې زه دغه شوم او صرف زما یعنی درې ډیمانډ دي زما زه دا دغه کوم چې زما ډیمانډ چې دی هغه زه ویم چې زما لا کوسه په خول یا بجلی راوستل یا ګیس راوستل یا اوبر راوستل دا زما ډیمانډ نه دی زما ډیمانډ دی چې زما د قوم بچی لا داغه د صحت د پاره سوک سوکي داغه د تعلیم د پاره ډیر ضروری دی او ماتا زما بچی لا انصاف ورکړي شي دا یو درې زما ډیمانډ لري په دې ډیمانډونو باندې ما یعنی زه دې دغه ته راووتم او زما په خیال ډیر زیات حد پورې هغه پوره شوې ده او داغه وجه ده تخې که وګوره تیر شوی دلته 15 کالو کې چې کم هغه مخکې د 15 کالو نه مخکې کومه تباہی وا هغه تباہی چې داغه ختمه شوې ده اوس سدي اوس داغه نه پس یو امن را وست او هغه امن چې دی هغه زمونږ آرمی خو یو شی ختم کو داغه نه پس امن قائمول چې دی د پولیس دغه ده نو دی چې کم ریفارم وکړو هغه په هیلت کې چې شوی دی په یعنی اسپیټالونو کې هغه باندې کار وکړو نو زما نظریه سره ملاویږي بیا هغه په پولیس باندې چې کم ریفارم هغه وکړو نو داغه د وجه نه دا دلته چې دهشتګردي و هغه سر اوچت نه کړی شو نو دا دویم دغه شو او د دې نه پس بیا یعنی یو هیلت شو یو شو ایجوکیشن بیا دریم نمبر دی او ایجوکیشن کی دی په ټوټلی یعنی صوبه سرحد کی دی ریفارمز وکړه ریفارمز داسې دي چې دی به سکولونه دا ضروري نه ده چې دی لس زره او شل زره سکولونه کړي خو چې کم سکولونه کې بیسک فیسیلیټیز نو هغه بیسک فیسیلیټیز یې ورکړه د دې نه علاوه ایجوکیټډ ټیچران یې هغې ته راوستل په دې وجه چې یعنی د هغې نه مخکې کوم خلک چې سکولونو کې استادان وو هغې به څوک به لسم پاس وو څوک به دولسم پاس وو نو زه خو خپل بچی کم از کم لسم دولسم پاس والا ته نه ورولم چې یاره دغه کې نو چې زما سینګ خواهش دی او زما بچی په ښه سکول کې سبق وي نو زه وایم د دې نورو عوامو هم دغه دی یعنی د هغې هم دا حق دی د دې حق دپاره ما یو د پی ٹی آئی سره نو زما دا درې ډیمانډ چې دي دا دې یو پاټې کې پوره کیږي د دې وجه نه زه پی ٹی آئی ته راووتم او خپل پوره سپورټ مې دی انشاءالله تعالی او دا به انشاءالله تعالی انسان زه خو هغه لیډر په دغه باندې نقشو قدم باندې هغه چې هغه وایي انسان لا الله تعالی یو خپل طاقت ورکړی دی او هغه به خپل کوشش کوي مونږ به خپل کوشش کو نور کامیابی ناکامی چې ده کنه هغه د الله تعالی په لاس کې پدې دې به پی ٹی آئی پاس کو.